ثاقبې ایمل له خیره سره ماته چپټر شروع کوو ایسډ بیس کې چپټر آخري پارټ ماته دا لاست پارټ ده نه پارٹ 4 لاست پارٹ نو بیا ول دا ول چپټر اینڈ سیس نو د پارٹ کې مطلب ماته ایسډ مله مخه په پارٹ 1 پارٹ 2 پارٹ 3 کې ماته ایسډ بیس الکلی سالٹ ایسډ بیس پراپرټیز الکلیز پراپرټیز ایسډ پراپرټیز سالټ پراپرټیز مې سټډي کړلې او دارنګه شیان مې سټډي کړل بیا موږ یوزز سټډي کړل ایسډ بیس سالټ یوزز مې سټډي کړل اوس به مخته انټرسټینګ ټاپک دی ډېر انټرسټینګ ټاپک دی هغه دی ټیسټ ټیک ده اوس مطلب که ایسډ ده که بیس ده نه دا مطلب ټیسټ کې څنګه تعلق ده موږ یو شی چکاو کوو مطلب موږ مړۍ پخه کړو یو شی پخه کړو یا روابزه جوړه کړو بیا موږ لږ وچښو نه هغه موږ خوند را معلوم کړي نه نو دغه خوند څنګه را معلوم کړي خوند دپاره کوم ارګن ده زبان ده نه ټنګ هغه موږ ته چې ټیسټ را معلوموي دا شی ټیسټ څنګه ده ټیسټ څو قسمونه دي 4 قسمونه دي شوګر ټیسټ به سویټ سوري دا سویټ یا به مالګې غوندې سالټي یا به تریو غوندې هغه ته سور یا به تریخي یا به بیټر ټیک دا 4 ټیسټ دي ټیک دا څه ده دا د موږ ژبه ده وینې ټنګ ده وینې دا د ژبې سر ده دا اخري د نینس ده دا سر ده وینې ټیپ یې دغه ده ژبه ستر راوباسي اعلی سوړ وینې دغه ټیپ ده ټیک نو دا کوم څه اوس ګوره ژبې کې مختلف ایریاز راځي وینې 1 2 3 4 5 6 وینې دا ایریاز را روان دي دغه وینې که زه به ته داسې مابین کې ته ډیوایډ کړې دارنګه نه مابین کې لاین ووایه نو دا د ژبې کومه ده دا لیفټ خوا ده دا رایټ خوا ده نو 5 ایریا دې خوا ته دي 5 سیم هغه ایریا دې خوا ته هم شته نو 5 ایریا څلور ایریا بلکې سوري ټیک 4 ایریا لیفټ خوا ته دي 4 ایریا رایټ خوا ته دي ټیک نو دا دارنګه دي مطلب هر کوم 4 ټیسټ دي 4 ټیسټ دي دغه نه 4 ایریا دي په ژبې کې 4 لیفټ خوا ته 4 رایټ خوا ته نو هر ایریا څه ده هغه مطلب څه معلوموي هغه موږ ته یو قسم ټیسټ را معلوموي مثال کې طور پر زه بس دغه ځای ده نه دغه ایریا ده هغه به څه معلوموي سویټ معلوموي به همیشه که موږ یو سویټ شی وخورو نه نو هغه به چیرې سنس کېږي هغه ټیپ اف د ټنګ باندې سنس کېږي بلکې موږ یو ټی سالټي وخورو مالګه غوندې شی وخورو هغه به چیرې ټیسټ کوو هغه به وینې دغه ځای کې ټیسټ کوو ټیک ټیپ اف د ټنګ سې لږ بیلو سي او بیا موږ که مطلب سور وخورو نه سور تریو شی وخورو هغه به چیرې ټیسټ کېږي وینې دلته به ټیسټ کېږي وینې دلته سیم دلته وینې کله داسې دلته ده دا دلته ده دا به چیرې دلته به وي دلته چې ده سور وینې سور دغه ته سالټي نو سور ټیسټ به چیرې ټیسټ کېږي دلته به ټیسټ کېږي مطلب سالټي ټیسټ لږ لاندې مطلب ژبې مطلب اینډ خوا ته وینې ټیپ یې خوا دغه ده اول سر د بین سره راوتلې ژبه اثر یې دغه ده نو دا څوکه شاده کېږي سور ټیسټ دلته ټیسټ کېږي ژبې دغه ایریا باندې او کوم څه اخري پاتې سو تریخ بیټر هغه دلته ټیسټ کېږي بالکل په هلک خوا ته وینې هلک هلک مې وچ سو ژبې اخري خوا غاړه شروع کېږي له هغه بعده دغه ده نو ټنګ ته څه یایي ټیسټ سینسر یایي وینې دا ایریاز دي وینې دغه کې ټیسټ سینسرز دي ټیسټ سینس کوي ټیک کله موبایل سینسر نه موبایل سینس کې ته کوډ ووایي هغه موبایل سینس کې نه دغه ځای دلته پروت ده نو ټیسټ سینسر هم دغه نه لوکیشن سینس کې ستا لوکیشن چیرې ده نو ټیسټ کوم ټیسټ سینسر پراته دی هغه چې ټیسټ سینس کوي بیټر سور سالټ سویټ وینې سالټ دلته ده سویټ دلته ده سالټ دلته ده سور دلته ده او بیټر دلته ده ټیک څه دارنګه ټیسټ کوي مثال کے طور پر سالٹ کې څه دی مطلب سالٹ کې خو نیوټرل ده NaCl وینې کله دا به چیر سنس کېږي دا به دلته سنس کېږي ول دا سالټ ده وینې کله NaCl بل کوم ته شوګر وخورې شوګر مطلب کله عام سے ته وخورې بالکل هني وخورې نه شاید هغه چې خواږه شیان دي برا وخورې هغه چیرې دلته سنس
دغه چې تر راسي دغه چې دا سپیشل سنسرز پراته دي هغه سنس کې بیا دماغ ته پیغام ورورسي دماغ سر خلاص دا څه ما زه به دا ټیم څه ټچ کړل نه تریخ خوږ نو دا ټیم دلته کې ټچ شو دا څه خوږ ده نو خوږ نرز به ولاړ شي دماغ ته دا نرز ولاړ دماغ ته برین ته ولاړ شي اور سالٹی کتا این ایس سی لوگ خورنا سالٹ ایسڈ بیس ملا کر کیا بناتے ہیں سالٹ بناتے ہیں کتا سالٹو خوڑا کا بدلتے سینس اور سور ماتتل ہمیشہ ایسڈ کا کیا ہوتا ہے جو آئنز ہوتے ہیں نا وہ یا سور ہوتا ہے نا ایسڈ تو سور کہاں پہ آئے گا یہاں پہ آ جائے گا ٹھیک ہے اور کیونکہ ایسڈ ہمیشہ سور ہوتا ہے اس میں ہائیڈروجن آئنز ہوتے ہیں تو یہ یہاں پہ یہ ٹنگ کا جو یہ ایریا ہے یہ اس کو سینس کرے گا اور اس کے بعد بیٹر کیا چیز ہوتا ہے بیس الکلی اگر چیر سینس کیجیے بیس اور الکلی دلتشات سینس کیجیے مطلب اگر آپ کوئی کمپاؤنڈ بیس یا الکلی ہے تو وہ کہاں پہ سینس ہوگا یہاں پہ ٹینک کے بالکل اینڈ میں سینس ہوگا کیونکہ بیٹر والا ایریا یہاں پہ ہے ٹھیک ہے 10 کلاس میں ایسڈ کے بچہ ہی ہائیڈروجن آئنز بھائی آگاہ بدلتے سینس سے اور شوگر کچھ ہے شوگر دا مطلب گلوکوز اور بیس کچھ ہے مطلب او ایچ آئنز بھائی آگاہ بچی رہا ہے دلتا بھی نہیں آخری کے وراسی دلتا دا دوا امپورٹنٹ ہے دا ہائیڈروجن آئنز بدلتا اچھے او ایچ آئنز وراسی دا تریخ بس دا تریخ بس بل مطلب ماتا انڈیکیٹر سٹڈی کرو انڈیکیٹر مطلب مجھ سر ایسڈ دا کا بیس دا کا نیوٹرل دا نا دا مجھ ذرا بان سٹڈی کرو دا مجھ انڈیکیٹرز راضی کہ لما سے وہ انڈیکیٹر لما کرنا دا شول لٹمس پیپر ٹھیک سے لٹمس پیپر دا رنگا پیپر راضی اگر اسپیشل کمپاؤنڈ جوڑ دا پیپر مطلب ریڈ کلر کے مرازی بلو کلر کے مرازی نو دا رنگا ایسڈ واچ ہے دا لٹمس پیپر دا اس کی ڈوب کے دا بچے اول اور بلو بھئی بس تراو باسی دا بچے سے ریڈ باسی دا غیسی کتا دلتا بیس واچ ہے ٹھیک سو بل ایگزامپل دلتا بیس واچ ہے نو لٹمس پیپر راواخ لے لٹمس پیپر اس کو واچ ہے لما خواہ لٹمس پیپر ریڈ دا دست بیس کی واچ ہے دلتا راواخ سنی الکلی کی راواخ بیس الکلی بیس کم ڈیزول بیس آگت الکلی ہے نو دا بھی دا ڈیزول سے ہوئی دا نو دا بھی دا ریڈ دا لٹمس پیپر دا تا پا الکلی کی واچ ہے تا راو باس آگا بلو سو نو دا مطلب دا دلتا چھ ہو الکلی پروتو ایسیڈ نو پروت نو یو لٹمس پیپر خطا دا غا سٹڈی کڑای دا یوا اور دوام لٹمس پیپر پینپتلین دا نا پینپتلین سپیلنگ از دا کا PHENOL PHTHALEIN پینپتلین سنگا کار کئی آگا دارنگا کار کئی مطلب کلم سی مجھ سری آگا ہی مطلب دا چاہ دا مجھ سری ایسیڈ دا ٹھیک سو ایسیڈ کی تا مطلب دا پینپتلین راوا خسنا دستا پیواچو دا بچے سی پینک سی ٹھیک سو سر اخلاص ہو پینپتلین پیپر شکل کی نا دا پینپتلین مطلب ڈراپس شکل کی دا نو دا لما خطا چھ راکا دا ایسیڈ تا راکا سی دا ٹھیک سو ایسیڈ کستا دی پینپتلین ڈراپس واچول وینا ڈراپس کو واچول دلتا نو پینپتلین بسنگا سی دا ٹول شای بسنگا سی کلرلیس بسی ٹھیک سو پینپتلین کیا کرتا ہے ایسیڈ کو کلرلیس کرتا ہے اور بیس کو پنک کرتا ہے وینا مثال کے طور پر سر دخلاسی جو مطلب گورا دا ما ایسیڈ راکھا سی دا ما پینپتلین کتریف کو آچا والے دا بسنگا سی کلرلیس بسی ٹھیک سو نو دا چاہی دا مطلب دا کی ایسیڈ پشکی دا او کدا آگا رنگا پینکی دا مطلب دا کی بیس دا وینا دا بیس دا دا ایسیڈ دا ٹھیک سو بل چاہی دا میتائل اورنج سنگا کار کئی مطلب ایسیڈ ہے نا ایسیڈ کو ریڈ کلر شروع دا با ایسیڈ اور کہ بلو کلر شروع دا بچہ ہی بیس پہ کہ یلو کلر شروع سوری وینے کہ دا مطلب ایسیڈ دا مارا خاصی دا ما میتائل اورنج رواچو میتائل اورنج دا مازل تو رواچو دا بسنگا سے ریڈ بس کا ریڈ سو دا مطلب چھ دا ایسیڈ دا اور کب یلو سو دا بچہ سی بیس پہ نو دا دوڑ چھ دی پینپتلین اور میتائل اورنج سی دا
سنتھیٹک انڈیکیٹر، سنتھیٹک مطلب بنائے گئے ہیں، سائنٹسٹ نے اپنی طرف سے بنائے گئے ہیں، یا آرٹیفیشل بھی کہہ سکتے ہو. ٹھیک سے مطلب یہ انڈیکیٹر لٹمس پیپر دا، بل انڈیکیٹر پینپتلین دا، بل انڈیکیٹر میتھائل اورنج دا. دا ماته دروال چارت باندې په ایمیل په بوک کې جوړ شوی دا غرنګ سټډي کا دا درې سټډي کا او یو بل انډیکیټر دا یونیورسل انډیکیټر، یونیورسل انډیکیټر بیسټ انډیکیټر دا. ٹھیک سو در دغه ټولو بیسټ انډیکیټر څوک دی؟ یونیورسل انډیکیټر دا. هغه والی ولی هغه څه کوي مطلب هغه څه کوي مطلب ایک ایسیډ دی نه یونیورسل انډیکیټر تر واچای هغه به څنګه کې ایسیډ وچی کې ریډ وی کی وینه کله لټمس پیپر بلو سے ریډ کی دغه سبب یونیورسل انډیکیټر به مطلب کم سی هغه د نه وایلټ دا وایلټ سے به ریډ کی وایلټ کلر مطلب کله باندې غوندې دا نه کلر براسي نو هغه څنګه سي ریډ کی د HCl سولوشن کته هایدروجن شکی دا سولوشن کی او که بیس شکی نو هغه به وایلټ دی او دا مطلب ولی بیسٹ دا یو خدا دس مطلب دا کلر چینج کی کہ ایسڈ روا چاہیے نا یہ وائلٹ سے ریڈ ہو جائے گا. دوسرا یہ کہ یہ ایسڈ بیس کی اسٹرینتھ بھی معلوم کرتا ہے. ایسڈ بیس کی اسٹرینتھ مطلب کہ ایسڈ کتنا اسٹرانگ ہے، ایسڈ کتنا ویک ہے، بیس کتنا اسٹرانگ ہے، بیس کتنا ویک ہے. تو یہ ہمارے پاس اس طرح ہوتا ہے نا کہ یہ اس طرح ہوتا ہے نا، یہ پیپر ہوتا ہے تو اگر ہم ایسڈ میں ڈالتے ہیں تو یہ مختلف ہمیں کلرز دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو مختلف کلر سے ہمیں پہچان ہوتی ہے کہ یہ ایسڈ کتنا اسٹرانگ ہے کتنا ویک ہے. مثال کے طور پر اگر ایسڈ بہت اسٹرانگ ہے تو یہ ریڈ ہوگا، اگر تھوڑا اسٹرانگ ہے تو یہ اورنج ہوگا، اور اگر اس سے بھی تھوڑا اسٹرانگ ہے تو یہ یلو ہوگا. ٹھیک ہے، اس طرح اگر یہ بلو ہو گئے تو یہ بیس ہو جائے گا. نا دارنگ کے مختلف کلرز رکھے. مثال کے طور پر دام یونیورسل انڈیکیٹر دا دام آپ ایسڈ کیوں آ چاہو نا خبر ایسڈ کم ایسڈ دا. ٹھیک ہے، لیکن اس نے مجھے کیا دیا، اس نے مجھے اورنج دیا کلر، ریڈ نہیں دیا. ٹھیک ہے، تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ اس میں کیا HCl موجود ہے یا کوئی اور ایسڈ موجود ہے. اور اگر اس نے مجھے ریڈ دیا ریڈ، مجھے پتہ چل کہ یہ سب سے اسٹرانگ ایسڈ ہے. سب سے اسٹرانگ ایسڈ کون سا ہوتا ہے؟ H2SO4. ٹھیک ہے، تو اس طرح ہمیں جو یونیورسل انڈیکیٹر ہے وہ تو ایک ہمیں پہچان بناتا ہے کہ یہ ایسڈ ہے یا بیس ہے. دوسرا ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ یہ ایسڈ ہے تو یہ کتنا اسٹرانگ ایسڈ ہے، اور یہ اگر بیس ہے تو کتنا اسٹرانگ بیس ہے. کیونکہ ہمیں کلر سے پتہ چل جاتا ہے کہ کیونکہ ہر ایسڈ کا اپنا ایک مخصوص کلر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر بہت زیادہ اسٹرانگ ایسڈ ہے تو اس کا ریڈ کلر ہوگا. ٹھیک ہے، اگر بہت زیادہ ویک بیس ہے اگر بہت زیادہ اسٹرانگ بیس ہے تو اس کا کلر کیا ہوگا؟ بلو یا پرپل ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس طرح ہمیں پتہ چلتا ہے. ابھی نیکسٹ ٹاپک ہمارے پاس ہے مطلب ڈبل ٹاپکس لما سر دا پی ایچ اسکیل دا. پی ایچ ہوتا خبر ہے نا، پاور آف ہائیڈروجن. جب ہم پانی میں H2SO4 ڈالیں گے نا تو ہمیں فوراً ہائیڈروجن آئنز دے گا. تو اس کا مطلب اس کا پاور بہت زیادہ ہے نا، کیونکہ ہائیڈروجن بہت جلدی دیتا ہے. اسی طرح HCl ڈالوں گا پانی میں تو H آئن جلدی دیں گے، تو پاور آف ہائیڈروجن آئن بہت زیادہ ہے HCl کا. اسی طرح اگر میں کوئی CH3COOH یہ آرگینک ایسڈ اس کو یہ ہمیں بہت آہستہ آہستہ دے گا. یہ بہت زیادہ تیز ہمیں دیا اس نے، لیکن یہ بہت کم ہمیں ہائیڈروجن آئن دے گا. بہت زیادہ ٹائم کے بعد ہمیں ہائیڈروجن آئنز دے گا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کی پاور کم ہے، پاور آف ہائیڈروجن آئن اس کی کم ہے. تو پی ایچ اسکیل ہمیں بتاتا ہے کہ یہ جو ایسڈ ہے نا، جو ہم نے کمپاؤنڈ پانی میں ڈالا ہے، یہ جو ایسڈ ہے یہ ہمیں ہائیڈروجن آئن کتنی جلدی دیتا ہے، کتنا لیٹ دیتا ہے. اگر بہت جلدی دے دے تو اس کی پاور آف ہائیڈروجن آئن زیادہ ہوگی. اگر کم ٹائم کے بعد دے دے، زیادہ ٹائم کے بعد دے دے تو اس کی پاور آف ہائیڈروجن آئن کم ہے. اور پاور آف ہائیڈروجن آئن جتنی زیادہ ہوگی پی ایچ اسکیل میں اس کی ویلیو اتنی ہی کم ہوگی. دا خبر اب زین کی کشید ہے نا، پاور آف ہائیڈروجن آئن جتنی زیادہ ہوگی، انگلش کی بات رہا ہے، جتنی زیادہ ہوگی مطلب ایک ایسڈ جتنا اسٹرانگ ہوگا پی ایچ اسکیل پہ اس کی ویلیو کم ہوگی. ٹھیک ہے،
مثال کے طور پر ایک ایسڈ ہے H2SO4, یہ بہت زیادہ اسٹرانگ ایسڈ ہے, تو یہ کیا ہوگا, اس کی ویلیو کم ہوگی, 0 کی طرف ہوگی, مطلب 1 ہوگی. اور ایک ایسڈ ہے H2SO4, یہ دوسرا جو HCl ہے, یہ بھی اسٹرانگ ایسڈ ہے, تو اس کے pH اسکیل پہ اس کی ویلیو کم ہوگی, یہ 2 پہ آ جائے گی نا. ٹھیک ہے. ایک ایسیٹک ایسڈ ہے, یہ آرگینک ایسڈ ہے, اس کی پاور آف ہائیڈروجن آئن بہت ویک ہے, مطلب یہ ویک ایسڈ ہے, تو اس کی 0 سے یہ دور چلا جائے گا, مطلب 5-6 پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر کوئی بیس اسٹرانگ ہے NaOH, تو یہ اب 14 کی طرف ہوگا. KOH یہ 14 پہ ہوگا, لیکن جو ویک بیسز ہے وہ یہاں پہ ہوں گے. مطلب سمپل یہ کہ اگر ایسڈ ویک ہے یا بیس ویک ہے تو وہ 7 کی طرف کوشش کرے گا, مطلب یہ 5, 6 یا 8, 7, 9 پہ ہوگا نا. ٹھیک ہے. مطلب اگر یہ ایسڈ ہی یا بیس ہی اگر ویک ہی نو اگر بس 7 سر نزدیک وینے 7 خواته به کوشش کوي سره سي, یا 6 مطلب ویک ایسڈ نو 6 یا 5 باندې, که ویک بیس نو 9 اور 8 باندې ویني. دا ټوله ایریا ویني, دا ټوله ایریا څه ده, مطلب کوشش کوي چې نیوټرل سے هغه شي 7 خواته کوشش کوي. اور جو چیزیں اسٹرانگ ہوگی, جو ایسڈ اسٹرانگ ہوگا تو 0 کی طرف کوشش کرے گا, اور بیس اسٹرانگ ہوتا جائے گا تو 14 کی طرف کوشش کرے گا. ٹھیک ہے. دا زنک شیر دا شی زنک شیر ده. بل ماته دا د خبر کوله مطلب پی ایچ انډیکیټرز دي نه, دا پی ایچ انډیکیټرز د لټمس پیپر سیدا یا پینپتلین سیدا یا میتایل اورنج سیدا یا یونیورسل انډیکیټر سیدا, دا مطلب دا په خپل له شي جوړ دی نه, مطلب لا ډراپس فلوټ شکل کې وي, ډراپس وي یا پیپر شکل کې. نو دا ډراپس وینه دا داس دی, دا په خپل لا ایسډ کمپاوند دی لا بیس کمپاوند دی. مطلب یونیورسل انډیکیټر څه دی, دا پیپر سمور استعمالو لټمس پیپر, دا بلا وینه دا په خپل لا ایسډ دی لا بیس سی. ٹھیک سو که بلو شکلی که بلو کلر هغه شي بیس به هغه لټمس پیپر, او که کم لټمس پیپر کلر ریډ نو هغه ریډ لټمس پیپر, مطلب ایسیډک لټمس پیپر وي. نو لٹمس پیپر سے یا پی ایچ انڈیکیٹر سے هغه ایسڈ بھی ہو سکتے ہیں اور بیس بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دا لٹمس پیپر ہم آتا در سمجھاؤ کو مطلب دا پیپر دا ٹھیک سو یہ ایسڈ بھی ہو سکتا ہے, یہ بیس بھی ہو سکتا ہے. اگر اس کو ہم ایسڈ میں ڈپ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ کیا کرے گا, بلو سے ریڈ ہو جائے گا. اور اگر اس کو ہم بیس میں ڈپ کرتے ہیں, یہ ایسڈ ہے نا, یہ بیس ہے, اگر ہم اس کو بیس میں, تو یہ ریڈ سے بلو ہو جائے گا. یہ لٹمس پیپر ہے, اس کو ہم زیادہ تر لیبارٹری میں یہی استعمال کرتے ہیں. تو اگر کسی کو بھی پتہ نہیں ہو لیکن صرف لٹمس پیپر کا آپ کو پتہ ہو, تو باقی سب انڈیکیٹرز میں آپ نے کس کو زیادہ یوز کرنا ہوتا ہے, لٹمس پیپر کو, کیونکہ لیبارٹری میں یوز ہوتا ہے, کیمسٹری لیبارٹری میں. تو آپ لٹمس پیپر کو زیادہ یاد کرو, ریممبر مطلب اس کو میمورائز کرو, رٹا لگاؤ, جو بھی کرنا ہے نا. اور بل دادا یہ شارٹ کوشچن میں بھی آ سکتا ہے, اس کو شارٹ کوشچن کے لیے بھی تیار کرو, امپورٹنٹ شارٹ کوشچن ہے. باقی جو ہے جو ہم ٹی پیتے ہیں نا, ٹی جو چائے کی پتی ہوتی ہے, یا ریڈ کیبج ہوتا ہے نا, جو سرخ قسم کا گوبھی ہوتا ہے نا, گوبھی, اور گریپس جو ہوتے ہیں, انگور جو ہوتے ہیں نا, ان کے اندر بھی کلرز ہوتے ہیں, پگمنٹس ہوتے ہیں. پگمنٹ مطلب کلرفل کمپاؤنڈ. دا مالا ما خم دا شو والے دا مطلب پتہ گرین کیوں دا, پتہ گرین دا وجہ دا مطلب آگا کہ گرین کمپاؤنڈز دی, گرین پگمنٹس دی, آگا تمش کلوروپل ہی آئے. ٹھیک سو. او بل مطلب ریڈ کیبج دا, ریڈ کیبج وی نا, ریڈ کیبج شاید آگا کہ پگمنٹس دا, پگمنٹ چی شاید آگا کمپاؤنڈ تا سای کلمر سے مطلب پتہ کسی گرین پگمنٹس دا, آگا تمش کلوروپل ہی آئے. دا آگا سے پر ریڈ کیبج کی, سرخ گوبھی کی, دا مختلف تا نا پیدا کی جبل جے پیدا کی دا گوبھی پاکستان کے وہ نہیں. او بل دخ کی پگمنٹ آگا تا سای انتو سیانین, انتو ANTHOCYANIN, انتو سیانین دا پگمنٹ دا.
دا انډیکیټر غوندې کار کولی شو، دا موږ ته ایسډ بیس را معلومولی شوی. ټیک شو، دغه لوج وینه دغه نه دغه ریډ کلر ده، وینه دا انتوسیانین چې ده وینه دغه ریډ کلر ده. ریډ کیبج دغه وجې چې ریډ کیبج ښکارېږي، ولې ده کې پیګمنټ ریډ ده. کله مطلب پته چې د ګرین ښکارېږي ولې هغه کس کم کلوروفیل هغه ګرین ده. دغسې ریډ کیبج ریډ ښکارېږي ولې ده کس کم پیګمنټ هغه ریډ ده. ٹھیک شو، مطلب دا بس سټډي که دا چپټر کمپلیټ شو او ایماله بیا ما ته بل چپټر راوښیه، مطلب ته 8 ورځې پاتې دي، ما ته بل چپټر راوښیه. نیکسټ چپټر به کوم یو وایي مطلب دا ټوټل دا شی ما در سمجھاوه کنه. ٹھیک شو.